سوني او مایکروسافت شرکتونه په لاس انجلس کې د کمپیوټري لوبو په تور ټولو لوی سیالۍ E3 کې یو بل ته مخامخ شوي دي. دواړو د خپلو راتلونکو کمپیوټري لوبو نوې بڼې په ډاګه کړې دي. سوني د دې خبرې پخلی وکړ چې د دوی نوی پلی سټیشن 4 به په پرله پسې انټرنیټ اړیکو ته اړتیا ونه لري. همدا هغه خبر دی چې مایکروسافت هم ټینګار کاوه، ویل یې په دې ډول به د جالکارانو مخه نیسي. ایکس باکس نومې لوبې پیرودونکی به تر هغو لوبه نشي کولی چې ماشین یې انټرنیټ ته وصلېدای نشي او د جالکارۍ د مخنیوي چارې یې لیدل شوي نه وي. سوني دا هم وایي چې د مایکروسافت په پله به پل نږدي او د دویم لاس لوبو خرڅلاو به نه محدود وي. خو تر ټولو حیرانوونکې خبره دا ده چې سوني خپلې نوې لوبې تر خپل سیال $100 وړیا پلوري. دوی دواړه د روان کال په پای کې دا کمپیوټری لوبې بازار ته راوباسي. اپل شرکت په 2008 کال کې د آیفون له خپرولو راهیسته د خپل موبایل یا ګرځنده ټلیفونونو په بڼه کې تر ټولو لوی توپیر په ډاګه کړی دی. د فون کاروونکی iOS 1 نوی سیستم، د میوزیک نوی اپ چې iRadio نومیږي وړیا پکې ځای شوی او خوځونکی منیو اهم لري. د ماک پرو په نوې بڼه کې هم هیښوونکی بدلون راغلی او اوس د نل په څیر دی. اپل د میز د کمپیوټرانو لپاره هم نوی چلوونکی سیستم جوړ کړی چې OS 10 میوریکس نومیږي. عام وګړي به دا ټول نوي اپلیکیشنونه په 2 یا 3 میاشتو کې ترلاسه کړي. د اروپایي ټولنې عدلي کمیسیون غواړي چې امریکا ورته د معلوماتو د څار پر څومروالي معلومات ورکړي. دا تر هغه وروسته کیږي چې په روانه اونۍ کې خبر خپور شو او وویل شول چې امریکا د مخابراتو پر شبکو څار کوي او غوږ ورته ږدي. دغه راز ځینې لوی انټرنیټي شرکتونه پر واشنګټن ټینګار کوي چې د کاروونکو د معلوماتو د غوښتنو چارې په ډاګه کړي. ګوګل وایي دوی د خپلو خدماتو دروازې امنیتي ادارو ته نه دي پرانیستلې. او فیسبوک وایي چې هشټګ یا د تورو د کیکاګلو تڼۍ فعاله کړي. تر دوی وړاندې ټویټر او انسټاګرام هم دا کار کوي چې کاروونکو ته اجازه ورکوي چې د یو توري مخ ته یې کښیږدي او په دې ډول د نورو ورته تورو او تبصرو موندل اسانه کړي. په فیسبوک کې باید د خواله د نورو رسنیو کارول شوي هشټګونه هم کار ورکوي.